مشتاق صاحب کله چې موږ د نظریاتي سیاست خبره کوو د نظریې او د فکر خبره کوو اوس په یوه نظریه کې به یو سړی یو کس یو لیډر هغه موږ ته کرپټ ښکاري موږ ته ډاکو ښکاري او موږ ورته د دې نه هم زیات القابات ورکوو بیا چې کله سیاسي مفاد راشي بیا موږ د هغې سره کینو بیا د هغې سره ایډجسټمنټ کوو بیا موږ د مصلحت ښکار کیږو بیا دغه رویه تاسو نه کړی چې دا زموږ سیاسي کلچر ته نقصان ورکوي کاشف صاحب تاسو دوه مختلفې خبرې کوئ یو طرف ته تاسو وایئ چې برداشت پکار دی او بل طرف ته تاسو وایئ چې نظریاتي اختلاف د دې تقاضا کوي چې یو بل سره په صورت نه کیو نه جی خبره دا نه ده یو طرف ته په دومره انتها لاړ شو چې مخالف ته موږ ډاکو وایو یو طرف ته موږ نظریات برداشت وایو د نظریاتي اختلاف مطلب دا نه دی چې زموږ په منځ کې مشترکات نشته یا موږ څه په مشترکات یو ځای کېدل تاسو ته یو مثال درکړم د خپلو مشرانو خان عبدالولي خان مولانا مودودي رحمت الله علیه مولانا مفتی محمود رحمت الله علیه ذوالفقار علي بټو دا ټول خلک انتهایی نظریاتي اختلاف لرونکي خلک وو د هغې نه باوجود دوی د 1973 په دستور باندې یو ځای شو ولې دا به څوک وایي چې دا دوی غلطه وکړه نظریه پرېښودله نه نظریاتي اختلاف ته د ټالرنس نه تا په مشترکاتو باندې یو ځای کېدو نه او د مشترکه مقاصدو دپاره جدوجهد نه منې کوي نه بلکې د هغې تقاضا تا ته کوي چې ته یو سپورټسمین سپیرټشپ مظاهره وکړه ټالرنس مظاهره وکړه او په مشترکاتو باندې یو بل دې ته وایي سیاست د نیګوسیشن نوم دی سیاست د برداشت نوم دی سیاست د ډایلاګ نوم دی سیاست همیش د دروازو او د کړکو کلاو ساتلو نوم دی باوجود د نظریاتي اختلاف نه زما په خیال که چېرې دا یو ځای تګ اباو د سرفیسي تحریري صورت کې یعنې قوم ته واضح هی مقاصد هم واضح هی سټریټیجي هم واضح هی په دې کې هېڅ قباحت نشته دی خو که چېرې دا بیلو د سرفیسي په تیاره کې مخې ته مقاصد یو څه ښي شاته ترې مطلب بل څه د هغې په نتیجه کې دا بیا سیاست دپاره هم نقصان دی او دا د نظریې دپاره هم نقصان مشتاق صاحب د خبره کېږي شبلي صاحب خبره وکړه چې یعنی لیډرشپ ته پکار دی چې هغې د دې خبرې او یقینا چې پکار ده چې لیډرشپ ته خو که موږ وګورو لکه څنګه چې ما شبلي صاحب وړاندې هم پوښتنه کېښوده موږ ته به داسې ښکارېدل چې کوم ټاپ لیډرشپ دی هغه یعنی په هر خبره باندې د تبصرې کولو کوشش به نه کوو بلکې د هر یو څیز دپاره خپل ذمهوار خلک وو تاسو نه ګڼئ چې دا بیا په هر څیز کې راتګ او په هر څیز تبصره کول او بیا هر قسمه تبصره کول دې څیز هم د ماحول لږ متاثره کړی نه کاشف بھائی د سوسایټۍ تربیت یو جامع پلان غواړي یو جامع پروګرام غواړي او په دې کې د سوسایټۍ څومره ګوټونه چې دي کارنرز چې دي سټیک هولډرز یې ټول په دې کې حصه اخیستل پکار دي زه بالکل دې سره منم څنګه چې دا خبره کېږي چې اوبه د بره نه کښته طرف ته ځي دقسې ټرینډز عادتونه دا هم د بره نه کښته طرف د لیډرشپ نه ورکرز طرف ته راځي نو د لیډرشپ ذمهداري خو ده بهرحال هغې له خو په هېڅ صورت باندې د خپلې ذمهدارۍ نه تېښته نه ده پکار خو دې سره سره څنګه چې خبره راغله میډیا هم پکار ده چې فایر فایټینګ وکړي زموږ میډیا هم که تاسو وګورئ نو هغې مطلب دا دی هغه یو نیګیټیویټي پکې شته دی یعنې هغه نیګیټیویټي په بنیاد باندې د میډیا هغه یو تاسو ویل چې د هغې پوره څیز دی که یو پازیټیو پروګرام وشي یو پازیټیو خبره وشي نو هغه دومره لوی حیثیت نه لي چې څومره یو نیګیټیو خبره لي او بیا خصوصا اوس چې اینکر پرسنز کم راغلي دي او کم ټاک شوز کېږي هغه ټاک شوز یو بدقسمتي بل هم ده که نه اوس که عام ولس هغه بیا په کم پروګرام کې دلچسپي اخلي زه خو دقه وایم که نه چې د عام ولس تربیت په څوک کوي لیډرشپ به کوي پولیټیکل پارټیز به کوي میډیا به کوي او دې سره سره د تعلیمي ادارو ګوره تعلیمي ادارې دراصل د دې دپاره دي چې مستقبل کې ته څه قسمه جنریشن غواړي هغه نظریاتي طور څنګه هغه اخلاقي طور څنګه هغه شخصیت حوالې سره څنګه او هغه علمي حوالې سره څنګه د دې دپاره تعلیمي ادارې جوړېږي آیا زموږ تعلیمي ادارې موږ ته هغسې پیداوار پروډکشن راکوي د افرادو د نوي نسل په صورت کې کم چې د پاکستان د مستقبل ضرورت دی کم چې د نن چیلنج نو زموږ نظام تعلیم هغه هم په دې حوالې سره انتهایی ناقصه دی او د هغې نه چې کوم خلک پیدا کېږي د هغې تاسو ګوره دا کرپشن چې یو ډېر لوی تھریټ دی د تعلیم یافته خلک زیاتتر کرپشن کوي غریب خلک انپړه خلک هغه خو په کرپشن کې غریبانه نه دي والا څوک په دفاترو کې ناست دي لوی لوی ډګرۍ دي ورسره اهم مناصبو باندې راغلي تعلیم نه پس زیات نو زموږ نظام تعلیم هم ناقصه دی موږ له به میډیا تعلیم او پولیټیکل لیډرشپ او دې سره سره بنیادي طور په معاشره کې چې قانون حکمراني